زدا پیغام در کوم امیر صاحب دین روستا کچرتا پدی کلی علاقه باندې چا د عالم ګستاخی کولا دا په حقیقت کې د علماء ګستاخی نه دا د الله په ادب دا د الله سره دشمنی دا محبت بکو کرے ان شاء الله. آخری پیغام ورکوم بس. پیغمبر خدا فرمائی امیر سے کن عالما یا عالم شاہ او طالبا یا طالب العلم شاہ متعلما طالب العلم ذکر والا جوڑ شاہ. امیر سے کدی دو کی یوم نہ جوڑے گی. کن خادما یا خادم شاہ ددی علماء خدمت کا محبت کا ددی علماء ته کتابونه پیسې د مدرسې د پارا ورکا د دستربندۍ د پارا پیسې ورکا. کدا دریم نشو جوړې ده اجي سے پیغمبر خدا فرمائی او رابعا او محبا سلورم مرتبہ کی محبت کون کے جوڑ شاہ ددی علماء سره محبت کوا دوستی کوا. ولا تکن خامسا بنظم جوڑے گا فتحلک ہلاک بکرے شے. امیر سے پیغمبر خدا سلور مراتب درکا. امیر سے واورا پیغمبر خدا وی یا کن عالما عالم شاہ زان عالم جوڑ کا دا دین داعی جوڑ کا دا قرآن حافظ جوڑ کا کتام جوڑول نقوارے وسو طاقت دن رسی گی. دویم مرتبہ کی متعلما دا دی طالب العلم متعلم جوڑ شاہ ذکر والا جوڑ شاہ. دویم نمبر کے خادمان دا دی طلباء خدمتگار جوڑ شاہ کتام نہ جوڑے گی محب جوڑ شاہ محبت کوا خانہ خراب محبت ہو کوا کم از کم خبر مکوا کتام نہ جوڑے گی فتح لگ. پیغمبر وی ہلاک بکڑے شے سمطلب آخرت کی بم ہلاک رے شے دنیا کی بم اللہ ذلیل و رسوا و ذلیل بدی کی کم خلق چدی پدستر بندے کی پیسی ور کڑے دی. قالی شفیع اللہ سے سر اخلاص کڑے دے پدی مدرسہ کے کڑے دے پدی جماعت کے کڑے دی سر کڑے اگ خلق خوش قسمت دی. پیغمبر خدا فرمائی آخرت کی با زدی خلق چاچی پدی مدرسہ کے اخلاص محبت دا مدرسہ نا عام مدرسوں سرا زب دلاس نہیں سمو جنت بے داخلو. مدرسے سر تعاون کو انشاءاللہ مالی جانی تعاون بکو انشاءاللہ. اللہ مدہ اخلاص محبت منا قائم و دائم اساتا زپدے اشعار باندے باچا سے تدعوت ورکوم. ددی خلق سر محبت دا اللہ سر محبت دے ددی خلق سر دشمنی دا اللہ سر دشمنی دا. اللہ سر محبت کو کا دشمنی اچھتا واسرہ